الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. جران دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لك سنگت تاسو ته معلومه ده دوستانو زمونږ د پروګرام د شریعت په رڼا کې د یکم محرم الحرام نه دا سلسله الحمدلله العزیز روانه ده. نن لکه څنګه تاسو ته پته زمونږ د شریعت پرنا پروګرام چوټي وی نن خو نن زمونږه د محرم الحرام د دغه سلسلې او د کړې د وژنه نن تاسو سره په دې پروګرام کې نیغ پنیغه باندې براه راست لایف تاسو سره خبرې طریقو په دې پروګرام کې به مونږه ترتیب هم داسې وی لکه څنګه زمونږ د پروګرام فارمیټ ته ابتدا کې به مونږه خبرې طریقو د معاشره اصلاح په حواله سره دارنګ دویم سیګمنت کې به د سوالونو جوابونو سلسله وی او روحاني دنیا او په اخر کې به ان شاء الله العزیز مونږه دعا بکو. دوستانو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې محرم الحرام با برکته میاشت او په دې ورځو شپو کې د خپل رب العالمین سره د جوړ د پاره مختلف قسمه عبادت کول پکار دي. خو ورسره په دغه ورځو شپو کې لکه څنګه زمونږ خدشات وي زمونږ عقاید وي داغي اصلاح هم ضروري ده. په دې حق لبانې مونږ زو اولنی سیګمنت طرف ته د معاشره اصلاح او په دې کې زمونږ یو اهم پیغام تاسو په حضور کې وړاندې کوو. زو اولنی سیگمنٹ طرف تا د معاشره اصلاح د معاشره اصلاح په سیگمنٹ کې تاسو ته هر کله او ستري مشوایو دوستانو تاسو پروگرام وینئ نیخ پنیغه باندې براه راست تاسو وینئ او مونږه پرون پروگرام د بابرکت د جمعې ورځ کې زمونږه د اصحاب کرامو په حواله سره ډیر په تفصیلی توګه باندې گفتگو کړې وه. امید ده چې تاسو به اوریدلې وي اوریدلې مو به ځکه وي چې ما ته په ګروپ کې د ستاسو میسیجز به موصول کېدل چې کله به تاسو میسیجز کول نو دې پروګرام کې تاسو خپل میسیجز کولی شئ مسئله مسایل پوښتنه هم کولی شئ او ورسره چې کوم درود شریف ختم روان دی هغې په حواله سره هم تاسو خپل د درود شریف تعداد سینډ کولی شئ. ضروري خبره دا ده چې پرون د اصحاب کرامو په حواله سره چې کوم مقام رتبه فضائل او کمالات کرامات د هغوی عظمت او شانو هغه پرون تاسو په چندو لمحات کې تاسو واورېدو. خو زه داسې وایم چې د اصحاب کرامو ذکر د اصحاب کرامو مقام و رتبه او ورسره خوا په خوا باندې د حضور مبارک د اهل بیت اطهارو مقام و رتبه بیانول د دې داسې مثال دی لکه په سر کې دوه سترګې. کچر یو انسان خولې ډېره زیاته ښکلې جوړه ده او شونډې داسې جوړې چې انسان په لیکلو باندې جوړې کړې دي. پوزه هم بالکل ښایسته جوړه ده غوږونه هم برابر دي شکل او صورت نه انسان ښکلی حسین دی چمکدار دی. خو لیکن د دغه انسان په سترګو یا په دواړو سترګو کې عیب دی یا کږي دي یا کمزوري دي او یا دواړه بې نوره او بې رڼا او بې نظره دي او یا دواړه چخپیتې شوي دي بالکل سترګې په نشته په سر کې. نو دا انسان دغه انسان ته خلک ړوند وایي. نو که څوک د اصحاب کرامو د اهل بیت اطهارو مقام د رتبې نه انکار کوي د هغوی د عظمت نه انکار کوي نو دا انسان په حقیقت کې په عقیده باندې په دواړو سترګو باندې ړوند دی. او کچر یو کس دی او هغه یوه سترګه باندې بینا دی خو ډیر حسین او جمیل دی خو یو سترګه باندې نابینا دی یو سترګه چخپیته شوې ده یو سترګه کې نور نشته. نو دا انسان خلک ورته وایي چې ډیر زیات ښایسته دی خو په یو سترګه باندې ړوند دی. نو کچرې څو په دا غچ سترګه باندې ړوند شو هم دا انسان حسین هر څومره حسین وي انسان بدرنګ ښکاري. دارنګې کچرې یو انسان د اصحاب کرامو د اهل بیت اطهارو د مقام د رتبې نه د انکار کوي او نه ورته ګوري لکه منکرې حدیث شول وغیره وغیره. دا کسان په عقیده باندې په دواړو سترګو باندې په ټپو باندې دي. او کچرې څوک په اصحاب کرام نه مني او اهل بیت اطهار مقام و رتبه اوچتوي دا په یو سترګه باندې ړوند دی. او که څوک اصحاب کرام رضوان الله علیهم اجمعین مني اهل بیت اطهار مینه محبت نه لري د هغوی مقام و عظمت نه لري هغوی له توجه نه ورکوي هغه هم په یو سترګه باندې ړوند دی. خو کچرې څوک په جسم په شکل په صورت په حسن په انداز د مخ په نقش و نگار باندې بالکل برابر وي او د سترګې هم دواړه روغې وي او د اصحاب کرامو چې کوم مقام دی اهل بیت چې کوم مقام دی نو د دغه انسان حسن او جمال به
حد تمام ترسیږي. نو زه دا عرض کول غواړم چې اهل بیت اطهار او مقام او رتبه د اصحاب کرامو نه که څوک جدا کوي او نه وایي دا په یو سترګه باندې عقیدتن ړوند دی، او که چېرې څوک صحابه کرام نه مني او اهل بیت اطهارو له توجه ورکوي لکه څومره ورکول پکار دي نو دا هم په یو سترګه باندې ړوند دی، او که څوک اصحاب کرام هم د خپل د سترګو تور لري او اصحاب کرام اهل بیت اطهار د خپل سر د پاره تاج لري نو دغه انسان په عقیده او په عمل باندې دا انسان کامل دی. د دې د وجې نه دوستانو په دغه جملې سره زه دا خبره عرض کول غواړم چې مونږه الحمدلله ثم الحمدلله مونږ ته چې د قرآن کریم او د حدیثو مبارکو نه څه طریقې کار پاتې شوی، څه عقاید، څه اصول پاتې شوي دي، هغه عمده دي چې پیغمبران علیهم السلام د خپل رتبې خاوندان دي. بیا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په پیغمبرانو کې یو ځان له مقام او ځان له رتبه ده. د دې مبارکانو یو د کور خلک دي، هغې ته اهل بیت اطهار وایي چې نن څه باندې موضوع ده. یو د حضور د مجلس خلک دي چې هغې ته اصحاب کرام وایي، په هغې باندې پرون په تفصیل سره پروګرام شوی و. زمونږ دپاره دواړه قابل قدر دي، او زه دا جمله په یقین سره په وسوک سره په دلیل سره په شواهدو سره او په براهینو سره عرض کول غواړم چې د مسلمان ایمان چې کله د اصحاب کرامو د مینې محبت باندې رنګیز وي او د اهل بیت اطهارو په مینه محبت باندې رنګیز وي، دا ایمان الله پاک تم قبول دی او دا ایمان رسول پاک تم قبول دی. د دې د وجې نه مونږ لا په اعتدال چې کوم طریقې کار دی او د جمهورو چې کوم د اکثریت چې کوم اسلام په څه باندې ولاړ دی هغه په دې باندې ولاړ دی چې د حضور په خاطر باندې اصحاب کرام هم زمونږ د سترګو تور دی او حضور په خاطر باندې اهل بیت هم زمونږ د سترګو تور دي. د دې د وجې نه دوستانو اصحاب کرامو مقام و فضیلت خو تاسو واورېدو، خو که چېرې مونږه د قرآن کریم د آیات کریمه نه مونږه آغاز کول غواړو د سورت احزاب آیت نمبر 33 کې رب العالمین خالق کائنات قرآن کریم کې ارشاد فرمای حضور مبارک علیه الصلاة والسلام په زبان رسالت باندې دا آیات جاری کیږي. حضور مبارک د رب العالمین فرمان خپلو متیانو ته د قرآن کریم د آیات په صورت کې وړاندې کوي. رب العالمین فرمای انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت ویطهرکم تطهیرا. رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمای بلکه ټولو انسانانو ته ارشاد فرمایي چې زه به لفظي ترجمه کې چونکه لږ وضاحت موجود دی په ساده الفاظو کې به مفهومي ترجمه زه دا وکم چې رب العالمین ارشاد فرمایي چې د حضور مبارک اهل بیتو، د حضور مبارک خاندان، د حضور مبارک اولاد، د حضور مبارک بیبیانو، د حضور مبارک بچو، رب العالمین ورته خطاب کوي چې الله پاک دا اراده لري چې تاسو نه رجس لري کی، او الله پاک دا اراده لري چې تاسو په صفایې سوترایې سره پاک کی. علما کرام مفسرین دغه آیات مبارک لاندې لیکي چې دا رجس څه شی، رجس څه ته ویلی شي، چې رب العالمین فرمایي چې د حضور اولاد، د حضور خاندان، د حضور مبارک اهل بیتو، الله پاک اراده لري چې تاسو نه رجس لري کی. علما فرمایي چې شیطان غلبې ته رجس وای، شیطان ته رجس وای، هر هغه کار چې انسان په بدرنګ ښکاري هغې ته رجس وای، هر هغه کار چې مسلمانان انسان په کم شي باندې په کم عمل باندې معیوب ښکاري هغې ته رجس وای. ګویا دغه لوی فضیلت رب العالمین د حضور مبارک اولاد ته ورکړی، اهل بیتو ته ورکړی، چې رب العالمین فرمای د حضور، زما د حضور اهل بیتو، زما د رسول اهل بیتو، الله پاک اراده لري چې تاسو نه رجس لري کی، دستاسو نه شیطان غلبه لري کی، دستاسو نه هغه کارونه لري کی، دغه کارونه تاسو پاک کی چې کم کارونو باندې انسان بدرنګ ښکاري، کم انسان باندې کم کارونو باندې انسان معیوب ښکاري. دا مقام او دا فضیلت رب العالمین د ځمکه په سر باندې صرف د حضور مبارک خاندان لور کړی دی. دا خطاب رب العالمین صرف د حضور مبارک خاندان ته رب العالمین ور کړی دی، او دا یو عظیم تر خطاب دی چې په دغه یو آیات باندې انسان کا مخ په وړاندې باندې لاړ شي نو دا ټولې ګنټې به تیرې شي، او دغه یو آیات تفسیر چې کم تفاسیر وکړی په خپلو خپلو الفاظو باندې سره د دلایلو سره د نورو آیاتونو احادیثو مبارکو د هغې دپاره کافي وخت درکار دی. خو زه به دا ووایم چې کم خلک
قرآن کې رب العالمین پایاتونو کې یاد کړي، رب العالمین چې څوک په خوب باندې یاد کړي هغه قرآن کریم کې رب العالمین پیغمبران یاد کړي، پیغمبرانو پسې رب العالمین اصحاب کرام یاد کړي، اصحاب کرام پسې رب العالمین اهل بیت اطهار یاد کړي. اوس په دې کې جنگ جګړې جدل او نزاع کول چې مونږه یو فرقه راونیسو بل بل فرقه راونیسي، دا غلو ده، دا په اسلام کې تجاوز دی. بلکې چې څه مونږ ته قرآن کریم فرمایلی دی چې د حضور صحابه دی اغم د احترام لایق دی، او که د حضور اهل بیت دی اغم د رب العالمین د طرف نه د احترام او د عزت او د قدر او د شان او د شوکت لایق دی. دوستانو په دغه آیات کریمه کې دا اهل بیت ذکر شو. علما لیکي چې دا اهل بیت څوک دي چې خدای پاک ول دومره مرتبه ورکړه چې رب العالمین په زبان قدرت باندې قرآنی آیات کې دا غوی تعریف او ستاینه وکړه. دا اهل بیت څوک دي؟ په دې کې د علما کرامو څلور موقف دي، څلور او اقوال دي په دې کې. خو چې کم راجح قول دی د اختصار د وجناغه بزو وایم چې د حضور اهل بیتو کې څوک راځي؟ د حضور مبارک بیبیانې، ځکه چې سورۃ حزاب دغه آیاتونو کې د بیبیانو ذکر روان دی او دغه آیات رب العالمین نازل کو. نو د اهل بیت نه مراد د حضور مبارک بیبیان مبارک دي، او د اهل بیت نه مراد د حضور اولاد دی چې هغه ته سیدې کائنات خاتون جنت فاطمه الزهرا سلام الله علیها ویل شي، او سته سیدنا امام حسن المجتبى ویل شي، او سته شهید کربلا سید الشهدا حضرت امام حسین علیه السلام ویل شي، او ورسره د حضور مبارک ترزوی حضرت سیدنا حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ ویلی شی. دغی اہل بیت نا مراد د جمهور علماء کرام و راجح قول مطابق داده چې رب العالمین چې کم اہل بیت قرآن کې په دې آیات سورۃ احزاب آیت نمبر 33 کې ستایلی دی، اهل بیت نه مراد د حضور بیبیانې، د حضور خز مبارکې چې د مسلمانانو میندې دي، او د حضور مبارک اولاد ترنه مراد دی. گویا مقصود دغه آیات مبارک نه دادی چې رب العالمین کول امت ته دا پیغام ورکول غواړي چې تمام خاندانونه د هر چا په خپل ځای باندې مقام او رتبه، خو د حضور خاندان هغه خاندان دی چې رب العالمین په آیات کریمه په صورت کې په قرآن کریم کې چې د چا کم خاندان تعریف کیږي هغه خاندان ته او هغه اهل بیت ته د حضور مبارک اهل بیت وایي. په دې زمن کې چې کم حدیث مبارک ته زه تک غواړم، امام تبرانی په المعجم الکبیر کې جل نمبر 1 صفحه نمبر 319 کې، او همدارنګ مجمع الزوائد جل نمبر 9 صفحه نمبر 131 کې یو حدیث مبارک زه تاسو ته بیانول غواړم. او دغه حدیث مبارک زما د ټولو خبرو مطلوب او مقصود بداوي چې مونږه په دغه اهل بیت سره چې کم محبت ساتو، د اهل بیت څه مقام او څه رتبه ده، او چې اصحاب کرامو سره کم مینه محبت ساتو د هغوی څه مقام او څه رتبه ده. دوستانو حضرت جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه ارشاد فرمای چې د حضور مبارک د اولاد یو غلامه وه، هغه بریره نومو رضی الله تعالی عنها، هغه مبارک روانه وه، یو سړی ورته وایي چې ای بریرې دا سر ویخته او دا چوټی چې کومه ده د سر والا دا پټه ساته، او ته څه وایه چې ستا محمد بستا په آخرت کې د خدای پاک په بارگاه کې به ستا له څه فایده درکي، یا به تا د الله د عذاب نه چرته بچه کی، په دې باندې مه نازېږه، ته د حضور د بچو د حضور خادمه یې، د دې مقصد دا نه دی چې ته به بس خامخا ګرځې را ګرځې په سور سار د برابر د چې هسې مخیرت کې حضور مبارک شته دی. ګویا د حضور مبارک دغه نسبت او د حضور مبارک د اولادوالی به ماله فایده راکړي چې کله دغه وینځې او دغه غلامې بریره رضی الله تعالی عنها دا خبرې واورېدې په بارگاه رسالت کې سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه و آله وسلم بارگاه کې حاضر شو، او چې څه خبره دغه سړی نه واورېدې هغه ټولې حضور مبارک ته عرض کې. حضور مبارک سمدستی را اوچت شو، او صحابی رسول انصار فرمایي چې مونږ په جمعات کې ناستو مسجد نبوي کې چې حضور مبارک را روان دی، او مخ مبارک اننګي مبارک داسې سری لکه انار، او شا پسې حضور مبارک نیم صادر په اوږو باندې دی، او دا نیم صادر ځان پسې ډېر جلتی د وجې نه په ځمکه باندې خوییږي را روان دی. اصحاب کرام عرض کوي چې مونږ ته خو دا پته ولګېده چې حضور مبارک په دغې انداز کې چې کلم راځي نو څه داسې ناشنا حالت وي، څه ناشنا کیفیت وي، څه یو نوی پیغام وي. حضور د خفګان
او د غوسې طرف ته اشاره وی. فرمایي چې اصحاب کرام انصار اصحاب کرام ادری دلو عرض کوي چې یا رسول الله تاسو حکم وکئ څه شوي دي؟ وسلې ټولو اصحاب کرامو راوستې او عرض وکړو چې یا رسول الله اډر کوئ څه شوي دي چې مونږ د ستاسو د حکم تعمیل وکړو. حضور مبارک تارس کې یا رسول الله کچر مونږ ته د مور باره کې څه حکم چې مونږ مور قتل کو چې مونږ ته حکم وکئ چې مونږ خپل میندې قتل کو که پلارانو خبرې چې مونږ خپل پلاران قتل کو. یا رسول الله تاسو حکم کوئ مونږ تورې راوستې دي چې څه باره کې ستاسو حکم وي د هغې تکمیل به کیږي د هغې تعمیل به کیږي. حضور صلی الله علیه و آله وسلم په دې دوران کې په ممبر شریف باندې وختو او حضور مبارک آواز وکړو او یې فرمایل چې یا معشر الانصار من انا؟ اے انصار زه څوک یم؟ اصحاب کرام ورته عرض کوي یا رسول الله انت محمد رسول الله ته د الله رسول یې. حضور ورته وفرمایل چې دا خو زه منم چې زه د الله رسول یم. بیا یې ورته وفرمایل چې من انا؟ زه درته دا نه وایم چې زه د الله رسول یم او که نه، بلکې داسو راته دا ووایه چې زه د چا بچی یم، د ما نسب څوک دی، زما خاندان څوک دی. اصحاب کرام ورته عرض کوي یا رسول الله ته د عبدالله زوی یې، عبدالله د عبدالمطلب زوی دی. او دارنګه چې کوم نسب سلسله وه اصحاب کرامو ورته بیان کړه. عرض ورته کوي اے اصحاب کرامو تاسو دا یاد ساتي چې قیامت په ورځ باندې د ټول نه اول د قبر نه چې راوځي هغه به محمد رسول الله وي. حضور ورته فرمایي چې ولا فخره، په دې باندې زه فخر کوم نه، خو قبر نه به زه اول راوزم. د چا د سر نه چې خاورې لرې کولی شي هغه به محمد رسول الله وي، خو زه فخر نه کوم. هغه کس چې څوک به د چا جنډې لاندې به پیغمبران ولاړ وي، حضور فرمایي چې هغه به زما جنډه وي، په دې باندې زه فخر نه کوم. او بیا سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي اصحاب کرامو جنت ته چې څوک اول دننه کیږي هغه به محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم، او زه په دې باندې فخر نه کوم. دا ټولې خبرې صرف د یوې خبرې دپاره حضور مبارک کوي، او هغه حضور مبارک دا خبره کوي. حضور مبارک فرمایي چې څه خلک دا وایي چې د حضور خاندان به چاله فایده نشي ورکولی، د حضور د خاندان والی به چاته فایده نشي ورکولی، دا د خلکو ګومان دی. حضور ته فرمایي چې زما خاندان والی، زما د اهل بیت او دا رشته او دا نسب چې ده، دا په دنیا کې هم خلکو له فایده ورکوي او دا په آخرت کې هم خلکو له فایده ورکوي. او تر دې پورې چې حضور مبارک فرمایي چې زه به د قیامت په ورځ باندې شفاعت کوم، شفاعت به قبلولی کیږي. او حضور بیا وفرمایل چې زه چې د چا شفاعت وکم هغه خلک به هم د خلکو شفاعت کوي. حضور فرمایي چې د ما د شفاعت ته وجې نه چې څوک پاس شوي دي هغه به شفاعت کوي. او حضور فرمایي د ما په خاطر باندې به د هغوی شفاعت هم قبلولی شي. او حضور وفرمایي چې روز قیامت باندې به د هیچ چا نسب په کار باندې نه راځي چې زه د فلان کی زوی یم او زه د ډنګلی زوی یم. حضور فرمایي چې یو واحد زما خاندان دی چې قیامت په ورځ باندې به ټول خاندانونو نسبتونه ختمیږي او یو نسبت ته خاندان به پاتې کیږي، او هغه نسبت ته خاندان د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک دی. غرض مدا او دوستانو چې قرآن کریم کې چې کوم آیات کریمه کې اهل بیت ذکر شوی دی، یاد ساتي په دغه الفاظو باندې د هیچا خاندان د قرآن او د حدیث نه دا مقام رتبه د یو خاندانم نه ده ثابته. کچا والا ثابته ده هغې ته اهل بیت او خاندان د حضور مبارک ویلی شي. او د حضور خاندان څوک دی؟ د حضور مبارک بیبیان مبارکې چې د مونږ میندې دي، حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها، حضرت زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها، حضرت صفیہ رضی الله تعالی عنها، حضرت سودا رضی الله تعالی عنها، حضرت ام حبیبه رضی الله تعالی عنها، دا حضور مبارک بی بیان دی. او د دې باره کې رب العالمین گوا دی چې رب العالمین به ستاسو نه چې کم رجس دی او کم معیوب سیزونه دی الله به لرې کوي. او د حضور مبارک اولاد دی چې د حضور مبارک په اولاد کې سیده کائنات خاتون جنت فاطمه الزهرا سلام الله علیها راضی، او دارنگ حسنین کریمین رضی الله تعالی عنهما راضی، او حضرت شیر خدا علی شیر خدا رضی الله تعالی عنه راضی. غرض مدا او دوستانو چې الحمدلله زمونږ د دغه د محرم الحرام چې کم پیغام دی هغه عمده دی چې مونږ چې کم اهل سنت والجماعت یعنی هغه خلق
هغه د عقیدې حاملین او د نظریه حاملین چې څوک د اهل بیت اطهارم د خپل د اولاد نه زیات مینه د غوی سره کوي او د خپل یاران او دوستان نه زیات مینه د حضور د یاران او دوستانو سره کوي دا هغه سوچ دی هغه نظریه ده چې په دې باندې قرآن هم ناطق دی او په دې باندې احادیث مبارکه هم ناطق دی او په آخر کې به صرف زه دا عرض وکم او بیا به بل سیګمنټ طرف ته لاړ شو. سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه و علی آله وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال الزموا مودتنا اهل البيت فانه من لقي الله وهو يودنا دخل الجنه بشفاعتنا. حضور مبارک ارشاد فرمای چې زما امتیانو زما د خاندان سره مینه کوي او سوچ په داسې حال کې د الله سره ملاو شول چې د دوی په زړونو کې زما د خاندان مینه محبت وا د مون په شفاعت باندې به الله پاک جنت ته داخلي. گویا د حضور د خاندان سره مینه کول دا د جنت ګارانټي ده. دا صحابه کرامو سره مینه محبت کول دا د جنت د داخلي دو بلا شک او شبه ګارانټي ده. کارډ دی انټری کارډ دی په انټری کارډ پس یو طرف باندې به دا صحابه کرامو د مینه محبت ساين وي او د انټری کارډ په بل طرف باندې به دا اهل بیت اطهارو د مینه محبت ساين وي. اغه نه بعد په دغه انټری کارډ باندې به انسان جنت ته داخليږي. دا زمونږ ایمان دی او په دې باندې بارها شکر او باسو چې یا رب العالمین الحمدلله مونږ د هغې سوچ او د فکر حاملین پیدا کړي وو چې کم خلک الله تبارک وتعالی یو منی حضور مبارک خپل ځان د پاره رسول منی او هغې خلکو نه مونږ الله ګرځولی یو چې د اهل بیت او اطهارو او د اصحاب کرامو خلق ځان غلامان ګڼي. په دې سوچ او په نظریه او په فکر باندې قائم ساتي ودریدل پکار دي او په دې باندې د خپل ژوند ټول لمحات تیرول پکار دي. الله کریم خالق کائنات زموږ استاد او د اهل بیت اطهارو سره د اصحاب کرامو سره بے پناه مینه محبت پیدا کړي او د محبت اولنې علامت دا وي چې چا سره د ستا مینه وي هغې په نقشه قدم باندې به روانې. الله کریم د دوی په نقشه قدم باندې مونږ تلل نصیب فرمایي او وړې دمې طرف ته ځو چرته مزه مونږ سره اوسئ واپس بیا راسو. یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو د محرم الحرام د پروګرامونو سلسله کې. نن هفتې ورځ باندې نارمل چوټي وي خو لیکن دا ورځ شپې په کال کې کله ناکله وي نو مونږ مناسب دا وګڼله چې په دې چوټۍ په ورځ هم تاسو سره کینو خبرې اترې وکړو ګپ شپ لګي تاسو کالز راشي او دارنګې مسلې مسایل وویلی شي. نو زموږ د پروګرام دویم نمبر سیګمنټ او برخه وي د ستاسو سوالونه زموږ جوابونه. راځئ د ستاسو سوالونه او زموږ جوابونو سیګمنټ طرف ته ځو. دوستانو یو ځلې بیا هرکلی او ستړي مشي وایو سیګمنټ او برخه ده د ستاسو سوالونه او زموږ جوابونه. لکه څنګه تاسو ته معلومه د نور کله په شان دی ستاسو کالز راځي تاسو وینې په سکرین باندې د موبایل نمبر پیټسیل نمبر په دې باندې کال کولی شئ او د واتساپ د لارې تاسو مونږ سره خپل سوالونه شریک کولی شئ. پرون هم زمونږ ګروپ ته د ستاسو ګڼ شمېر سوالات راغلي وو او اوس هم د ستاسو سوالات راځي تر هغې پورې چې زمونږ نیغ په نیغه کال راشي نو مونږ به میسیجونه واخلو. دغه دوه ورځو والی زمونږ سره یو میسیج چا دا کړی و ابراهیم وای چې زمونږ سلزلې درود ابراهیمی ویلی دی او دی وای چې مونږ ته دعا کوي چې خدای پاک نارینه اولاد راکی. ان شاء الله العزیز مونږ به دا ټولې دعاګانې به د لسم محرم الحرام د چهارشنبې په ورځ باندې به وي خصوصي پروګرام به وي بیا به دغه د دغه لسم محرم د درود شریف چې کومه دعا ده دا به د چهارشنبې په ورځ باندې کوو. مونږ سره په پروګرام کې علما هم موجود وي او د تاسو به مونږ سره د سکرین په خوا باندې ناستی او دغه پروګرام کې به ان شاء الله العزیز خصوصي دعا به کوو. مونږ سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم مفتی صاحب خیر. وعلیکم السلام. خور څوک او د کم زینا جی؟ منیب امی خبرې کوم منګور سوات نه. څوک؟ منیب امی. منیب خجی منی مور د منګور نه. جی جی زما خور د کنا نو اری 1500 درو شریف له دې کنا.
500 بار امام 500 500 بار دلشاد نو می دی خجی ٹھیک دی جی او او اغه 500 ویلې دی او مام 500 ویلې او ډیر زیات مې الله دې خوشاله کا امين او ماته لکوټې دې وځي په خا مال لکوټې غوسه ډیر راځي غوسه ډیر درځي نن سبا ټولو خزو له غوسه ورځي دا سو وجه ده زما خو بلډ پريشر دی او نور پته راځي ما شومان نیم دومره نشتی بس دا یو الګ دی د وجه نه کوي خجی ها غوسه را ډیر راځي نو غوسه هو یو هو چې خاوند خبره نه مانی غوسه کوي بل چې پیسې ورکړي غوسه کوي ټول ورځ بهاري ماقام راځي خاجي خا اسا فغه وځي پیټولي کو کنه تاسو هغه د کور د پاره یا مالک الملک ویلې وو خاجي هغه وایو جو الله دې تاسو دغه بختور کی چې په موږ هم الله د ټول سره رحم وکړي تعالی دې الله ژوند درکړي امين امين ډیر مهرباني کونډه دا ډیر کونډه دا واغې ته ډیر دوا وکړي نه جوړ د خو بیا هم دلا بالکل جی بس ما ځان سره نوٹ کو او خدای پاک د دغه ټولو درود شریف قبول او مقبول فرمای درود شریف کتونکو اسیم نرد کیږي درود شریف واحد داسې یو عبادت ته چې هغه کې رد کېدل نشته دی ځکه چې درود شریف د حضور په بارگاه او د حضور په در باندې سلامونه دي دا رد کیږي نه موږ سره پلان باندې څوک دی السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام خور سو کم زینا عائشہ خبر کوم پشاور نا جی خورا کی سوال بغاڑے او کوم مفتی صاحب شکر الحمدللہ تاسو واپس مشرقی وی ترالے مہربانی مننه خورا کی مونږ تاسو ریګولر کال ورو خو بس تاسو په کې درمیان کې نه نو بس بیا مونږ لگا سیټ شوی وزه کې تاسو سره عادت شوی ولکه ته کوم د پښان تیم تاسو ناری او شی سپو کولو بالکل جی بالکل جی رضایت مننه کو پروگرام کې اوس بس ویل غواړي خاتې تاسو نو مې ته پوس کول مفتي صاحب ماته لک کریکشنو کې دا موجب دعوات دي کوم موجب دعوت دي خجی دا مې په کې تاسو مال غزل را کړی وانو هغه 300 مرتبه وی خو زه پکې کنفیوژن زماون ما لک بیا سٹارټ نه کړ کنه جی او زه ما خبر ده زما ما شومان دي دوانو هغه لک پری میچور پیدا کیږي خو بیا لک کمزوري ماشاءالله نور هیلپ وایز خو خو لک کمزوري ډيري کنه نا جسم نه کمزوري کا ذهن نه کمزوري جسمانی کمزوری او جی جسمانی کمزوری نو ماشاء اللہ لکه ایله چې زه تستونه وغیرہ سره وکم نو ماشاء اللہ لکه هغه کلیر صدا سی شو پکې نه وی کنه لکه ویټ کم جسم نحیف کمزوری ودا سی جی او جی بالکل نو نور ماشاء اللہ خ اکټیو و ذهنی خو دی نو دا د چې بالکل لکه چې وته سی اکدم نو خوراک نه کوي کنه نو هغه په دغه لوګي والا د بیان باندې ستړي شو لکه ډیر په مشکله خوراک کوي کنه صحیح دی جی صحیح نو خ اکټیو دی نو بس دا څه وظیفه را کی چې د دې هیلث بسره لکه شي دا خوراکیز تاسو له جواب درکوم زیاته مننه کوم تاسو نه او موږ سره چې کوم میسیجز راځي اغي سرم جون کې دا میسیجز چې کوم ز تاسو ته ویل غواړم سره په دې نیت مقصد باندې چې تاسو ته اندازې لګي چې موږ سره درود شریف را روان دي لګیا دي الحمدلله او بیا به دا غي اعلان سره د خلکو تسلی وشي چې زمونږه میسیجز موصول شول موږ سره په لاند باندې سوک دي السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کم زینا استاد جی مونږه د رسال پور نوید مور خبرې کوم خجی نو استاد جی مونږه ستا پروګرام دی په شوق سره ګورو هر ټیم متنا سو دټه م دوباره ګورو ډیر زیات مننه استاد جی مونږه تا ته دی دا غان کو دار درو چلو 500 زله ویل دي نور وایو جی جی استاد جی زدي زیاته زما په دې بدن داني راخي دي یو کال شو جی پورا کال شو تي دا داني دي جی زړی روان لسکین لاندار ما او خپل ځان لا د په دواګان کوم وظیفیم ځان لکوم الحمد ځان لګیا رضا په سنت میاس کې وېما جی او ار یو ډاکټر لازم او دوايا نه راکړي او دا یعنی خپل موغه ما باندې ورو سر نه کوي زه د لوبي مارم يم شوګر مې دي او زما لکه بلا بيمارې دي نه علاج ما برست کینسر هم تیر کړی دي او ساجي تاسو په دا غانو وکړي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله خفقهږي بنا او دعاګانې بدر تکو او دام در سره یا زمونږه د مور په مثال یا د خور په مثال باندې دام در توایمه چې ډیرو خلکو ته چې خدای پاک
غټه غټه درجه اخرت کې ورکړي دي دا په عبادتونو باندې نه دي ورکړي او نه ورکړي خدای پاک په داسې بیمارو په دو کې انسان مبتلا شي خدای پاک ول ډېر لوړې مرتبه ورکړي د دنیا ژوند تیریږي خو د اخرت مرتبه دا ډېری اوچتی دي صحت دعا عافیت دعا علاج دا هم سنت ته خو زموږ تسلی په ایمان په دین اسلام باندې دا چې کم تکالیف کم مشکلات راځي د دې لوړې لوړې درجې دي خدای پاک سره زموږ نصیب کړي ډېر زیات تسلی ملو شي جی جی او زما ډېر زیات ما بیٹے ته سم ایکسیډنټ مې کړی دی او خپل ماته دا ولکه زما خپل من راځي ته زما تفصیل قرآن شروع کړی دی چې من د سي تزم په لسم سي بهر په وای ماشا الله ماشا الله خبرې انت من د سکه خپل باجی ته مو کو او تاسو په دغه ټولو بیماریانو کې بیا مدرسې لزیا ولا مدرسې لزم نو تاسو به خوراکه هغه خلکو ته څه وایي چې څوک صحیح سلامت دي نزي او تاسو په دې بیماری کې زی تاسو هغه له څه پیغام ورکوي استاد دي زموږه باجی چې دا ټولو خجو ته وي چې تاسو دې انټي ته وګوره دا په کم تک پونو دلته راځي او تاسو روغ موټي او چې په سر مې درد دي او په ملا مې درد دي او تاسو نو راځي زمایو مثال ورکي خلکو لا بالکل هغه هغه باجی مثال ورکي خپشي غم نه تړي دوا غانې کوي جی جی هم ما سم پلاس ته دي دل د غالي نو محمد خان دې عرض پر درد کیږي خجی تاسو آواز ډیر زیات لاړو زمونږ مور می خور می زمونږ انټی می ډیر دعاګان به درته کوو تاسو چې کم د مدرسې خبره وکا دا حقیقت دی چې دومره بیماریانو سره بیا هم الله کریم یو بنده خپل ځان ته راغواړي دا ډیره زیاته خصوصي مهرباني وي مو سره پلان باندې بل څوک دی السلام علیکم رشید خبرې کوم چې په خبر نه سو خبره کوي واز ملک سدو راضي په خبر نه سوک رشید بشیر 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 صاحب سالاتی خیرت دې خیرت دې وای کنه سویل بغواړي بشیر صاحب مفتی صاحب تاسو مخکې دې مستخین د سنتو فضایل بیان کړیو او جی او دا دغه نه پس دا نور دغه تاسو بیا پروګرام وکړو بیا او جی بس 13 زله هم یو خبره و مینس کرا لا دې زله محرم دې نو روان زیارت ل چې کم باقی تقریر د سنتو پاتې شوې دې روان جمعرات ل به ان شاء الله العزیز پاغه باندې بیا د محرم نه بعد چې کم جمعرات ته بده باندې نه چهارشنبه پرز باندې 10 محرم دې نو په دې جمعرات ل نه په بل هفته کې جمعرات باندې ان شاء الله مونږه تفصيلي گفتگو وکاو پاتې رانه نه دا ان شاء الله نه به پاتې کیږي ژوند دیوم ډیر زیاته مهرباني بشیر صاحب تاسو زیاته مننه کوم تاسو واقعي چې تاسو د پروګرام ریګولر کتون کی زکه چې تاسو هغه پروګرام یاد دی ډیر زیاته مننه کوم مونږ سره په چې کوم میسیجز راغلي دي پاغي کې دا وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب څنګه حال دی شکر الحمدلله مفتی صاحب ز منګور نه عدنان خبره کوم مفتی صاحب زما د امي سترګې هر ټایم خوګيږي س تکلیف وي د دې لپاره س وظیفه راکې ټیک ده ان شاء الله تاسو د وظیفه در کوم سره په لاین باندې یو کالر د سوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم مولانا صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله خو راکې سو کم زینا جی د کرامت خور خبر کوم د چا کرامت خور جی سویل بغواړې جی زما رور دی هغه مون بالکل کوئی نډی دی زیات وظیفه ورته مور کړ وساړو مونز نه کایا مونز نه کای خجی او سومر عمر دی دا اتل لسم نه سوکال دی خجی او دا کار روزګار یاړو شته نو بس یار سومر هم دغه کی کار کار تلا سوچي بس پنیمې کې پاتې شي خجی ها او مولانا ته مونږ درو شریف هم دوله سوزلې ویلې سوزلې دوله سوازلی 1212 جی او یو بل هغه زما یو رور دی هغه چې بهر مون ته تللی دی جی زه می دی هغه سوزل ویلې دی نه هغه درو شریف نه هغه د پاره لګ وظیفه راکیا د دې مور د پاره مون راکیا هغه د پاره مون راکیا هغه چې بهر مون ته تللی دی صحیح صحیح دې ورته نه دی ملو شوی د دې د پاره خجی ها بټ ټیک تا هغه د پاره وظیفه درکوم ټیک ته جی خجی
زمون سره چې کوم میسیجز دی پاغي کې دا هم وای چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. مفتی صاحب محمد آصف خلیل د ریګیلل مینا ادرس او زری مونږه درو شریف ویلې او دین علاوه چې سلام مفتی صاحب مونږه 200 بار درو شریف ویلې او بل میسج دی تفصیل باندې لیکل شو غبم زوایم خو بهرحال مونږ ته جاوید اقبال افریدی اف 1 ڈی فور حیدرآباد نا وای چې مونږ هم 600 بار ویلې دی. دین علاوه وای چې سلام مفتی صاحب هم نه 313 مرتبه درو شریف پڑھا ہے اور ہمیں دعاؤں میں شامل کریں، انشاءاللہ ضرور شامل کریں گے. اور دین علاوہ چې السلام علیکم مفتی صاحب زمانوم ساجدہ دے او د کاٹلنگ نیم مونگا زر زر درود شریف ویلے دے او زب پرون خبرو کم زما سرا چې کم پا پرسنل کے کسان پر رابطہ کی دی چونکہ زما نمبر ہم بازی کسانو سرشتنو اگوی درود شریف ما سٹیٹس لگو لے او پا موبائل باندے واتس ایپ باندے نو صدا سے دیرو کسانو پا غیو پا کے 300,000 بار درود شریف را لے گلے او چې زمونگا پا دغی تپا باندے زمون پا لکا باندے دا درود شریف تقسیم شوے او او تقریبا 300,000 بار درود شریف ویلے شوے او الحمدللہ مونگا خویلی ہو چی مونگ با 100,000 بار بل زین راقے چی مونگا 40,000 بار درود شریف ویلے شوے دے پا مختلف ہو علاقو کی کورونو کی راجمہ شوے دے دارنگے دا مردان خلقو ہم میسج کردے چی زمونگا ہم پا زرگونو کی دا درود شریف ویلے دے خو تعداد با مونگ پا بل ورز باندر سینڈ کو ما خو خپل ٹارگیٹ ہو چی پا دیلہ سورزو کی با 100,000 بار درود شریف با مونگا پورا کو درود ابراہیمی خو اندازی مطابق زمان چکم کلکولیشن حساب روان دے نو کم از کم فی الحال دا 500,000 نا برا برا درود شریف الحمدللہ راجم شو چې زان د پارا او ز خپل پروگرام د پارا او دارنګ ز خپل ټیم د پارا یو سعادت غنم او فی الحال لانن شپغم اوم د لاورز شته هم په د 10 محرم پوری خو بار حال بیا هم صد پاسه 15,000 درود ابراهیمی په دغه شپغ او ورځو کې ویل شو بفضله تعالی موسرا وای ز ارزا د مردان نامونګه 1,000 بار درود شریف ویل دے او بلوائی سلام مفتی صاحب مونگا درود شریف 100 مرتبہ ویلے دے او بلوائی چا الحمدللہ مفتی صاحب 2,000 مرتبہ درود شریف مکمل کر لیا ہے. اپنے ساتھ نوٹ کر لیا جنہوں نے اس میں حصہ لیا انہیں دعاوں میں یاد رکھے ضرور ہاں انشاءاللہ ہم سب کو دعاوں میں یاد رکھیں گے اور آپ بھی ہمارے لئے خصوصی دعا فرمائے یو وڑا دا ماخلو چرتا مزے مونگ سرو سے واپس بیارازو. یو ځل بیا هر کلی او ستری مشوایو د پروګرام په دې حصہ کې مونږ سره برخه او سیګمنت وخت شوی دی روحانی دنیا رازو د روحانی دنیا سیګمنت طرف ته. یو ځل بیا هر کلی او ستری مشوایو سیګمنت د روحانی دنیا کې مونږ سره منیب مور وای چې 1500 ځل مخور درود شریف ویلې 1500 ځل ما ویلې دی او دارنګ غوسه ډیر زیات راځي نو بس نن سبا خزه غوسه هم دغه خوندانو باندې کی په چا باندې به کی انور سو خوشتنه خو بهر حال گزاره کول پکار دي خوندانو له هم او خزو له هم غوسه مو ډیر نه کول پکار څه پاکستان کې گرانی دا څه لوټ شیډنګ دی او څه ګرمي شي او څه د خزه غوسه شي نو خاوند شاید چې د کور نه په تخت باندې مجبور شي گزاره پکار د گزاره سره دا وظیفه کوي یا صبر او یا شکر یو سلیوی زل ورځي یو سلیوی زل شپې او چې چا ته دا وظیفه ضرورت وي غټولې کوي چې کمی خزی غوسه کیږي یا کمی خزی غوسه کیږي او خاوندان خپه دي بس دا وظیفه کوي او پورچوف کوي باقی الله مملشه د خزو دغه حالات سره بهرحال شي خوروای چې دا تاسو وظیفه را کړې و چې دا څنګه الفاظ څنګه دا یا مجیب الدعوات یا مجیب الدعوات دعوت نه یا مجیب الدعوات دعوات یعنی دا جمع ده
او مجيب د رب العالمین صفتی نمونه کې راځي او بچی چې کم کمزوري دي دا د هر چا د پاره چې ما شومان کمزوري وي اغه د خوراک سیز باندې 11 بار یا واجدو یا ماجدو کم ماشوم چې داسې سیزونه نه خوري او یا پکې زد کوي نو هغه بلګ خوراک باندې مم الله پاک کفایت ورکي یا واجدو یا ماجدو خوراک سیز باندې ماشوم ته دم کوي ورکوي ورته ان شاء الله د دین علاوه څو غټ وي او هغه زیات روټه ته موډ نه کیږي زړې ورته نه کیږي او زیات خوراک چې کم مناسب دی نشي کولای هغه به یا واجدو یا ماجدو وظیفه کوي خوراک باندې کوي الله پاک به والله کفایت کوي نوید مورم نظام پور نویل چې ډېرې بیا بیماران یې تاسو واورې دي هغې یادې کې د دې دپاره تاسو یو وظیفه کوئ د ټولو بیمارو دپاره چې درنه کېدی شي درې سوه ځلې او کنی یو سل یو ځلې دا آیات کریمه وایه چې ام ابرمو امرن فإنا مبرمون ام ابرمو امرن فإنا مبرمون دا آیات کریمه د جمله بیماریانو دپاره بهتر دی خاص کر چې کومه د دانو مسله تاسو ویله نو ام ابرمو امرن فإنا مبرمون دا یو سل یو ځلې او زیات نه زیات درې سوه کره ته تاسو ویلی شي او چې کوم مدرسه تاسو سٹارټ کړې ده هغه چرته درنه پاتې نه شي دې نه علاوه زموږ سره کرامت خور دا خبره وکړه چې رور مده مونځ نه کوي د دې دپاره تاسو یا برو یا برو یا برو درې سوه دیارلس ځلې وظیفه کوئ مور ته ووایا تاسو او رور له صدموی ورکوئ ورته الله کریم به مونځ ګزاره کړي او تاسو هم دولس سوه ځلې درود شریف ویلی د مازان سره نوټ کړه او د بار ملک کې چې کوم د ستاسو رور دی هغې دپاره ستاسو کومه وظیفه ده دوه رکاته نفل کوئ د نفلو نه بعد لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین دا وظیفه تاسو کوئ مونږ سره ګڼ شمیر الحمدلله میسیجونه راغلي دي په هغې کې وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله محسن خبر کوم زما مور او پلار 7700 پیرې درود شریف ویلی دی او زما مور او پلار دعا کې یاد ساتي صدا سے وای چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام د نوشهر نه خبرې کوم او زما امی هزار مرتبه درود شریف ویلې دی او دا دعا کې یاد وساتئ بل میسج وای چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله میری ماں نے درود شریف کے ختم میں آپ کے ساتھ 4000 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا ہے اور مفتی صاحب ہمیں مقدمہ میں کامیابی کے لیے وظیفہ بتا دے اور مجموعی طور پر دعا میں ہمارے لیے دعا کرے اللہ تعالیٰ میرے بابا کو مقدمہ میں کامیابی عطا فرمائے ان شاء اللہ العزیز عائشہ د بٹخیل نہ داریں گے گنش میر میں سے جن راغلی دی ہزار مرتبہ ویلے شوی دی دوستانو ان شاء اللہ العزیز سبا پروگرام د اتوار روز دا خمونگ با پنیغ پنیغا پروگرام وی لائف پروگرام وی سبا با ان شاء اللہ تاسو رضا پروگرام کے بناسم نستاسو میسج برازی مختلف درود شریف و مسئلے مسائل والا زمون سر اس دا پروگرام اخیری وقت کے زمون سر سیگمنٹ دے اللہم آمین رازی دعا طرف تزو امین الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه وذرریاته واهل بیته اجمعین رب کریم دا ټول درودونه زموږ د مسلمانانو خوین درونو کشرانو مشرانو نه په خپل بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمای تر اوسه پورې چې څومره درود ویلې شوی دی او څومره درود به زموږ خوین درونو مشران کشران به وایي او رالیږي به تر ختم پورې تر دس محرم پورې چې څومره درودونه درود ابراهیمي ویلې کېږي خدای پاک خپل بارگاه کې قبول کې او د دې ثوابونه سرور دو عالم صلی الله علیه و علی آله و سلم مبارک تا د خپل شان مطابق ور رسول کی رب کریم زمونږ مشکلات تی زمونږ تکالیف تی زمونږ بیماریان دي خدای تعالی مون به ذات صدور مونږ در نډیر دعاګانې غوخت دي خدای ته زمونږ رب مونږ بتانه نور دعاګانې غواړو زمونږ بل در نشتا د دعاګانو زمو نشتا د غوخت زمو نشتا زمونږ بل رب نشتا زمونږ خالق مالک نشتا ته زمونږ رب وح
وحده لا شریک دستا په در کې او د لکیږي دستا په در کې قبول کیږي دستا په در کې هر څه ملاويږي خدای دنیا او د خیر او دنیا د خیر او د اخرت خیرونه زموږ نصیب فرمای زموږ سمره ستونزې دي مشکلات خدای مشکلات زموږ حل فرمای زموږ ملک پاکستان د وطن تم دعا او چې خدای پاکا دا بد ورځې دا خړې ورځې او دا دغه د دهشتګردي ورځې او دا څه قسمه حالات واقعیات خدای کا موږ د اعمال د وجې نه پیدا دي زموږ د منصوبو د وجې نه پیدا دي خدای موږ ته امن او امان راوسته کې خوشاله مو نصیب کې د هر قسم فتنې فساد سحر جادونه حفظ او امان کې وساتل کې رب کریم زموږ دا سلسله د محرم الحرام شریف زما د ټول ټیم نه زموږ د ټول ټی وی د مالکانو نه خدای پاک چې دا کومه سلسله خصوصي توګه باندې روانه کړې ده خدای ته قبلونکې بادشاه موږ نه پډیر سره باندې د خپل شان مطابق قبول مقبول او منظور فرمایو په دې باندې د دواړو جهانو نیکې نیکې د خپل شان مطابق بدلې زموږ نصیب فرمای امین یا رب العالمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.